बोले बोले। Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Merbani Janab Speaker. Budget ko pesh hui. Maine aaj thoda logon ko pashto mein sikhana chahiye wo. Har bande ko Urdu nahi aati hai to hamare gaon mein. Khabar daas da si da budget kam pesh hui. MashaAllah makhye bam dal tha der wazir ala sahiban tarsevi di. مرد شاه غیبت نه کول نه غواړو او داغه بجټ په داسې پیښېدلې چې په بجټ کې تاسو ته معلومه و هغه به د هغو خلکو استعمال ویدلی و چې یا به ټیکهداران وو یا به ورور د پیسو والا وو په دفتر کې به خرچه ورکړه خپل استعمال به واچول خو چونکې مسله دا وه بدنامه به څوک وو بیوروکریټ به بدنامه وو لیکن بیوروکریټ غلط کار نه کوي لیکن کله موږ کولی بیا به دوی راسره کوي نو چونکې داوره جام صاحب دغه کمال وکولی سی هر څه یې بند کو یو سړی نږدې اندر نه سورت لای چې هغه خپل سکیم پکې اچولی دا هر سړی به خپل کنسپټ پیپر جوړېدلې او هغه به په لیګل طریقه باندې سکیم ورویدلې الحمدلله سکیمان دار په داسې طریقه ورویدا بیا چاته ډیر ورکړي چاته لږ ورکړي دا ځنه مې همسه ورسره کې ورکړي دي لیکن په یو کال باندې هر سړي ته نور کول کول ورکول کاږي خو سوکا به ان شاء الله د اپوزیشن څخه مې زلي دي هغه ته به موږ ورکو ولې هغه موږ خلک دي دا څه مې موږ هغه ته نور کو خو خبره دا ده د اپوزیشن او د حکومت هر وخت لږ فرق وي لوړو د کوز د اپوزیشن په لړ لږ بالای یا ما کومه د حکومت خلیج بالای نو ولی سیاغه په حکومت کې وي نو هغه کم سکه ما چې دور جوړ شوی دی هغه د ایجوکیشن په مد کې دی کاغه د هیلپ په مد کې دی الحمدلله جام صاحب دغه کار نه دی کړی چې دغه ایجوکیشن مور کو دغه ورکه اپوزیشن کې ما غشي ور کړی دی او حکومت کې ما غشي ور کړی دی په هیلپ او په ایجوکیشن کې دا د جام صاحب تاریخ دی چې جوړ کړی بل جام صاحب چې کم کار کړی دی اګه دا څنګه د کړي پر ټوکا باندې کړی دي چان صاحب نه میاستې کښې نه سې په دې باندې کار ور کړی دي شپه ورځ یو کړی دا چې آیا زه دا سیستم په څه طریقه باندې واپس بحال کوم سره دا د درس کولو سیستم دی دا ولټ سوې دي د دې د برابرولو لپاره ډیر جدو جهد غواړي لیکن جام صاحب دا همت وکړي چې ان شاء الله د 2019 پس کم بجټ د پیښ کولی دا تاریخي بجټ پیښ وي او د دې تاریخ بجټ په ان شاء الله پر مخ باندې به هم رنگ راوړي که خدای کول دغه بجټ به زمور د بلوچستان د سمودلو یو ذریعہ وي دا ور ان شاء الله که خدای کول شکریا مې تا غوښتل یو منټ یا خبر زله دوی دا درخواست کوم چې موږ بلوچستان جوړول غواړو موږ هر یو د خپل ځلې داوا کوو د خپل ځلې داوا به نکو چې کله بلوچستان جوړ موږ ګر جوړ شو که زه د خپل ځلې د پاره منډه کوم نو دا غلطه خبره ده موږ به بلوچستان اورال جوړو چې کله بلوچستان جوړ شو زما استاد ځلې به حال دي موږ به دا کمپرسو باندې نه لګاږو موږ کمپرسو دم دا ویایو چې ورور راسي ګډ سره یو سو موږ خپل بلوچستان آباد کړو ډېره مهرباني جناب سپیکر دا فهمان